كتاب العقيدة الواسطية طريقة هذا هر كلاش كتاب شروكي نوچاچی لیکلی داغه په باره کې ولازم څه تذکیره کې کنه تذکیره نه کو دا خو بیا جفا شو دا وفا ده که جفا ده جفا ده چې یو عالم کتاب لیکلی رزانی دومره سړی کړی او بیا ته کتاب داغه وی او فایده تی اخلی او د سره یادیم نه او دا خلکو ته خیجې څوک دی تاسو به دا نوم بار بار اورېدلی د علماو نه شیخ الاسلام ابن تیمیه اوریدنه نه کنه پمخه شیخ الاسلام ابن تیمیه او چې کلی یو بدعتي معلومه او غلطي عقیدې ولا معلومه د تجربه ده د جناشنه قانون خیمه اوس ته په مجلس کې نه شي او پته نه لګي چې دا مجلس ولا کوم عقیدې ولا دي نو د چا تذکره وکړه شيخ الاسلام ابن تيميه رواه له ويا شيخ الاسلام ابن تيميه ډېر ښه او بده ابو ګوروت بده به پیریان راځي اوس یا دغه تذکیره رواه ده شیخ محمد بن عبد الوهاب رحمه الله دغه تذکیره رواه بده پیریان راځي په خپل به پیریان راځي ته ته په تورې کې ملي سړي کې چلې شیخ الاسلام ابن تيميه رحمه الله مختصر تعرف ته وکم لکه چې نوم ډېر اورېدلې نو چې لګي و پیژنې مفصل سيرتي نسبة يعني ده بل ما قبل جد بيانكم شيخ الإسلام ده تويلي كي أو ده ياد ساتي قرا الله دي سليل دمر وشت مقام وركده دي تكلا هم دي سي اويلي شو شيخ الإسلام ويلي دي نو ده بسوكي ده ببني تيمية الله أكبر سمر لوي لقب ده شيخ الإسلام تكلا مويلي شو يو كتاب تويك أنا راغست دي او كتاب کوي چې شیخ الاسلام په دې مسله کې دا خبره کړې ده شیخ الاسلام بداوی او ذکر کړی نه دي چې کم شیخ الاسلام دی نو پوه شي چې مراد کم یو دی ابن تیمیه رحمه الله دی شیخ الاسلام الامام احمد ابن عبد الحليم د نوم احمد دی د پلار نوم عبد الحليم دی ابن عبد السلام ابن عبد الله ابن محمد ابن تيمية وملكو بيوم أحمد ابن عبد الحليم ابن عبد السلام ابن عبد الله ابن محمد ابن تيمية الحراني ده حران العقيدة الدمشقي دمشقو دمشق بيجني كنا شام ترب تجريز ده ده العقيدة دمشق الذي بالشام وسوريا ولا بني قبل خاص رحموك وسوك تي داويس رزولم كي رب العالمين دي تباو بربادك كنيتي دي أبو العباس أبو العباس ولا عباس له سمت ولا عباس زوينو بل كي وادم نو دو وادم نه لیکلي وجب ذکر کو ډیر سخ مصروف هو په جهاد کې په علم کې د علم په خورولو کې زکو د ټیم نه ملو شي خا داخل دي دمر وقد نم دي أحمد بن عبد الحليم بن عبد السلام بن عبد الله بن محمد بن الخضر بن محمد بن الخضر بن علي جي التفصيل سري ذكرك ولي مختصر دي تخلق ابن تيمية وي دي وجه تذكرك ابن تيمية زويد تيمية أو دي خو زويد تيمية ندي كنا زويد خو دي عبد الحليم دي خيالم دي كنا دو وجه دي يو وجه دادا دادا نيكتي دي محمد په دې نیکونو کې محمد نوم راغلی که نه راغلی د ده د نیکه محمد چې دی د ده د مور نومو تیمیه د دې محمد د مور څه نومو تیمیه او هغه ډېره اوچته عالمه ښځه وه هغې به دین بیانو خلکو ته به وضاحت ته دین کوو چې بیا د دې شیخ هم نسبت هغه نیا ته وشو د شیخ نسبته مغنیات او شو چې راګی سنوم دی
تيميه ودته ولكي ابن تيميه يوجع علماء دا ذكر كي دوي موجه دا دا دوي موجه دا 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 نيكتي دي دي حجلة تلو دي شيخ الإسلام نيكا چرت تلو حجلة تلو او قدغ موقبا دي دا دسر جي كم خز تلو زناني تلو اغا حاملة و بخيط من دي بچهو نو دوي والاقيت ورسلو تيما تيما ستذكير ده سوري ده كم زي كوري ده التبوك وده مدينة بمنسك يبرو ده سيرت بدرس كي منغا بيانو كلا چه دي علاقيت ده ده يعني كورسه ده شيخ الاسلام ده قلت يو ما شو مي ولي ده چه رخ كارا كيده بو بيا با پتے ده رخ كارا كيده بو بيا با پتے ده اما شو مي ده ده رخ وخشو بدوي وپس رلو حران تا غفل علاقيت نو چه سنگ دوی را ورسي دو نو دي خزي بچه پیدا شو خزي خوي حامل هوا كنا بچه پیدا شو لور وا نو چه سنگ ده لور ورده و یا تیمیا یا تیمیا لور تا داریک تیمیا وی نسبتی وکو آغا جنی تا کمی چلی دلی و پا تیما کی وی دا خو بلکل دیسی دل کسنگ چی آغا جنی وا نو دا غین ده مشهور شو پس بانی ابن تیمیا پی ابن تیمیا بانی مشهور شو نو دا دو وجی دی کسوک دن تا پوسو کی چی ورده تا ابن تیمیا وی دا دو وجی دی خواه ده پیدا شوه ده پیر پا ورس ده پیر پا ورس پیدا شوه ده ده ربیع الاول میاشوه او لسم تاریخو ده ربیع الاول پا حران علاقه کی پا شپک سوه یوش پیتا هجره کی شپک سوه یوش پیتا هجره کی ده نسو سو کالمه کی سوک تیز ده حساب کی سده پاس وسو کال مخی ده پیدا شه 661 هجری شپک سو یوش پیتا او چی کل عمری وی وکاله شو نو ده پلار سر لار دمشق تا ده حران دمشق تا لار ولی پا آقا ورزو که آقا تتاریانو عمله کرده و مسلمانانو بانی نو دید آقی دلست دا پلار سر دا حران دمشق تلار او دا کورنی طول علی موا طول کورنی علی موا لکه دا پلار دا نیکونه دا رونه دا ماماگان اکثر علماء دی او مشهور علماء دی لکه دا صدورم نیکه محمد بن الخضر دا مشهور علیم دی عبدالحلیم بن محمد دا مشهور علیم دی عبدالسلام بن عبدالله دا مشهور علیم دی يعني طول خاندان علماء دي ديزي كده فايده ده ساتي چه سنگ اصولي ده قشان فروعي سنگ چه مور بلاري او خانداني ده قشان اكثر كشراني گورا الله سبحانه وتعالى پا سورة العمران كي تذكيره کرده ده آدم علیه السلام او ده آل عمران اللوی ذرية بعضها من بعض باز اللوی ده بازو نو یعنی طول دیندار خلق دی ده یو بلن پیداو نو ده مسئله ده ساته چی تسنگه بچی با دیسی اکثر دیسی کی اکثر کل دیسی موشی چی بجودا لار لارش خو اکثر داره چی سنگ تا دغشان بستا بچی وستا بچی تا اینی پا کور کی تا کتاب دیروه دویبم کتاب ہوئی ستا بچی تا اینی تا درس که دویم که ستا بچی تا اینی تا جمعات تا روانی دویم رازی جمعات تا ستا بچی تا اینی تا دا علماء سر کینی نو دویبم دا علماء سر شوقی ستا بچی پا مخی تا کینی ستا گیره دا دویم دا دی سلی سر طبیعت لگی چی گیره ای تر دین خبری که ستا دا بچی بیم که خواه تا دیش لگوله دی جنبم دا غشه جولی اس کور که تا دیش لگوله بی سنگ با تعلیم جور شی تاو تا ماحول لنے جور کلے تاو تا ڈیش لگاو لنے تاو تا داغا پا مخی تا کنزلی که دا پلانی خز دیسے دا پلانی مور دیسے تا دمان راولی کورتا تا بیدین خلق راولی کورتا سنگ بستا دا بچے دیندار لوی شی اسی دا کنے دا ماحول جور کے اقبلو بچو تا خیستا ماحول جور کے
د دې نه هغه څه بیا الله ته جوړي چې کوم څه ورته څنګه ماحول جوړ کړي، د ماحول لوی اثر لوی اثر د ماحول. نو اوس دا ګوره، شیخ الاسلام ترونه نیکونه پلار ورونه چې د ټول علما دي، نو دې پکې په منځ کې هم الله ته یو لوی علم پیدا کړو، لوی علم ته الله جوړ کړو. نو شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمه الله په دې دیندار کورنۍ کې لوی شوی دی، او د ټولو نه اولی علم زده کول د خپل پلار سره شروع کړي. ګوره چې پلار علیم خو زوی ته به هم څه وښایي که نه؟ نو چې پلار غریب په خپله نه دی خبر د څه نه، نو زوی ته به څه وښایي؟ شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمه الله په وړوکوالي کې قرآن یاد کړی و، په وړوکوالي کې، او د علم اورنۍ پوړۍ دا دی چې سړی قرآن یاد کړي. بیا د هغې نه بعد د حدیث او فقه او اصول او تفسیر او د ټول به یاد کړي و. ډیر سخ تیز ذهن د دغه انسان، الله دې زموږ ملاقات په جنت کې وکړي. ډیر تیز ذهن و، ځکه په سیرت کې داګه دا راځي چې یو پیر به پاڼې ته وکتو، نو په دې پاڼې کې چې به سو دا به په ذهن کې نقشه جوړه شوه. یو پیر بس، یو پیر به پاڼې ته کچو، دوه پیرې نه، یو پیر به کچو. او دا راته عجیبه وویم، په سیرت کې راځي چې کله به دې جومات ته تو وړوکی و، په هغه وخت کې له وړوکی و، نو یو یهودی به ورسره په لاره کې میلاوېدو، هغه یهودي سره به ده بس مباحثه کوله. ته ولې اسلام نه راوړې؟ هغه به وتوي ستاسو دین کې داري، ده به د هغې جواب کوه به دسې دسې. یوه ورځ هغه یهودی د لاس نه نیولی و، جومات ته راوستو، هغه کلمه ووی، مسلمان شو په وړوکوالي کې. ها، تا چېرته مسلمان جومات ته راوستی؟ مسلمان دی منزل راوستی؟ مسلمان دی درس راوستی؟ او ده په ماشومتوب کې په وړوکوالي کې یهودی مسلمان کړی. شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمه الله بدن دی سو چې رنگی سپینو، رنگی سپین رنگو، او د دمشق او د حران او دې علاقو د خلک کې سپین وسو چې ورته وګورې سره سپین خلک دي. او د دې سر او د ګیرې د ویښتې تورو، سپین پکې ډېر لږ و، او د ویښتې د دې غوږونو دې پوسکو پورې ساتلي، غټ ویښته به یې ساتل. او د بډۍ نه دنګو او نه چیتو او نه غټو، او اواز یې ډېر درون اواز و چې خبرې به کولې، ډېر درون اواز یې، او درون اواز غټ اواز دم ګورې. د الله یو نعمت دی چې سړي لی ورکړي، ځکه چې سړي پورې درون اواز خونکې، او زنانه پورې څنګه اواز خونکې، نری اواز. او چې زنانه داسې اواز وي لکه د سړي خونکې، بلکل زموږ په شان اوازونه وي، د دې ښځو هم سړي به داسې زړه تورې دی. نو ګوري نه چې کړی دې زنانه عمر ډېر شي، نو بیا اواز د څه په شان شي؟ د سړو په شان شي کړی. خو چې کله جنکۍ نه اواز د دوی نری. نو شیخ الاسلام په سیرت کې راځي چې د ده اواز ډېر غټ اواز و، او دا سترګې داسې وي لکه جبې چې خبرې کوي، په دې سترګو کې به سړی پوه کو. کله چې هم ډېر تقوادار سړي سره ملاو شي، دا تجربه وکړه. کله چې د تقوادار سړي سره ملاو شوي، زما دا خبره یاد ساتي. کله چې د تقوادار سړي سره ملاو شو، د یو عالم سره، د اوچت با عمل عالم سره، د سترګو ته ولې وګوره، نو سړي له حیا ورځي، د سترګو ته ولې نشي کتی، د زکاري لکه د سترګې چې ماته نصیحت کوي. او د ده داسې روع به چې څوک به ورسره کېناستو، نو کتی به ورته نشو. داسې روع به لکه د سترګې چې خبرې کوي. دومره کتابونه یې لیکلي دي چې انسان ورته حیران شي، او موږ هغه تفصیل له نه ځو، اختصار کوو. دومره کتابونه یې لیکلي دي چې انسان ورته حیران شي، او بیا داسې کتابونه یې نه دي لیکلي. هغه کتاب به بیا د علماو سره وایي چې پوه شي پرې، هغه کتاب به بیا د علماو سره وایي چې څه به شي، بیا پوه شي. لوی شاګردان د دې شیخ تیر شوي دي، لوی شاګردان، او ډېر تعجب کې به شي. د ده مشهور شاگردان د ته ویمه امام ابن القیم رحمه الله، امام ابن القیم د ده شاگرد، بل امام ابن کثیر رحمه الله،
ابو مفسر چي امام ذهبي رحمه الله ده دي شاگرد امام ابن رجب الحنبلي او دي سنور نو چي وسري ده شاگرداني سم خير له استاذ بسنگي استاذ بمسوكي كده چي ابن قيم پشاني شاگردي او ده ذهبي پشان او ده ابن كثير او ده ابن رجب پشان نو استاذ بمسوكو كده ده شاگرداني عجیب خبر داده چی دی صرف پا دی که نو مشهور چی علم خورو دی سر سر با دی جهاد اوم کهو پا دیر و موقو که دی دی مسلمانانو سر دی جهاد پا میدان که بم کشهو نو پا تور ام جهاد کهو پا جب ام جهاد کهو او پا قلم ام جهاد کهو در طول جهادو نده کردی طول پا قلم بے حق لکو پا جمع بے حق بیانو او پا تور باندے بے دا کافرانو سر جہدونا کول نا دنے وانا جہدونا اللہ دا تنصیب کرو دوم رو چھتی انسان سبحان اللہ کچھر تفصیلی سیرت تا سر دی سڑی مطالعہ کو کرنے تفصیلی سیرت نو تا سبوئے چی دی سڑی تا ہو یو سکر وقت ندے ملاو شو زکی وعدے ندے کرے کلب پا جہد کیوں کلبا پا جیل کیو کلبا دا لقین شرلے کی دو او کلبا پا درس کیو کلبا کتاب لکو کلبا عبادت کو تردی چی دے مرشوے ہم دے دمشق پا جیل کی رے دمشق پا جیل کی مرشوے شیخ الاسلام تیمیر رحم اللہ پا جیل کی وفات شوے ذکر دیتا وہ خم ندے ملاو شوے دوا در دیتا سخ منصروف ہو او طول کتابونه چی گوری نو پا دی گمراه فرقو بانی ردونه کردی دی اکثر کتابونه دی شیخ الاسلام اگه پا گمراه فرقو بانی ردونه دی اللہ و لدیر اچت صفات ور کردی لکه علم خو پو خو دا غی سر سر دیر سخی انسانو دیر سخی او دیر کریم انسانو کلی دی شاگردانو که بسوک دیسی غریب بولی دو اصر بیم رستکوالا دلتا ہم دا باز ہوئی چی دا صفت ہوئی چی منگو نلی دو شاگر غریبی سڑا و سرم رستو کی آگا دا دا شاگردان ام سم شاگردان ما تا اس تذکر کنی شاگردان اسو کو دا گھڑ گھڑ گرونو دا صفت بکو سخ سخی انسانو چی سشے بدی چا گوختو بیلور کو او کله دیسی وقت پی براگلی چی بخپل وگی پاتی شوی دو نورو لے خوراک ورکڑی بخپل زڑی جامی غسی نورو لے نیو ورکڑی سخ عبادت گزار انسانو دا اللہ پا ذکر کی مصروف قرآن بیوی پا مخا او زاہد انسان دنیا کی اسر صرف آگا سو چی دا سور تا زورتی زکا کلی چی دا وقت دا باچا سر او دا بلتیانو سر اختلاف رالے نو دا خبر اکڑی و دیر ناشنا زی تفصیل نظم کنما بتاوستا تفصیل دا اختلافاتم ذکر کرو چر تا ببلا موقع بیتا بیان کم نو دا خبر اکڑی و وی کدوی ما وجنی کدوی ما وجنی نو دا خو شهادت تی او کدوی ما دا دی ملک نشری نو دا بل ملک سیل باو کم آلتا با دین بیان کم او کدوی ما جیل تا چی نو دا خو لاخ دا زان لبکیرم دا اللہ بندگی باو کم اگا حیران شیر ویدی سلی سرسو کو دی بھارا کی خوش آلا دے کہ وجنی جو سدے شہید دے کہ بل ملک تا شڑی جو یال تا با دین بیان کم او کد جیل تا چی جو ویزب دا اللہ بندگی و کم یوازی بشما تیم را تو اینمی لوی گی مصروف ہے تو سدہ پتشتی دا دم را تکڑی انسان تیر شوی دا عجیب پا تاریخ کی تا دا دیر کتابون دی سیم دی چی دا ما خام و دا ما سوطن پا منز کیلی کلی کسان با پسی را بکنن تا دی عقید واسطی بمز تا استویم چی دا اولی لی کلی دا انشاءاللہ پر روان درس کے بیتو گا دیکھ جو سیو سو منٹ پاتی تھی نو کسان با پسی را لو وی منگ لیو کتاب بولی کا سمسلی که وی دی مسلی کوئی لک سبرو کئی ما خام منز با مسلی آگویو کو ما سوطن چی با منز کتابونه بسی نکتو در طول هر صدقه بزهنی کیو
ونن سبا چې عالم کتاب لیکي میشت او کلونه پیواړي دبه د ماخم او د مسوتن په منځ کې کتاب لیکو ډیر صابر انسانو صبر وکاو ډیر سخت صبر وکاو قسمه قسم تکلیفونه ته رسیدري قسمه قسم تکلیفونه خو په هر وخت کې به صبر کو هم بعض علماء دا خبر هم ذکر کړی دی چې دی مستجاب الدعوه هم والله به دعاګانې قبلولي الله د دعاګانې به قبلولي او د ده بعض کرامات هم شته چې بعضو سیرتونو کې راځي شیخ رحمه الله شیخ الاسلام رحمه الله په کومه زمانه کې چې دی و په هغه زمانه کې بدعات او شرکیات ډیر زیات و تصوف او د صوفیانو دا طریقې او روافظ شیعګان دا ټول بدعتیان ډیر وو د دوی په دې منځ کې الله دا زمری پیدا کړه او د ټولو باندې شیخ الاسلام ردونه کړي په ټولو باندې بحمد الله و توفیق د ټولو سره یې مناظرې کړي دي تفصیل به انشاءالله د هرې خبرې په خپل ځای کې راځي شیخ الاسلام رحمه الله الله سبحانه وتعالى ولا قبولیت ورکړه او حدیث کې دا خبر راځي حدیث کې چې الله د چا سره محبت وکړي نو څه چل وشي جبریل ته څه ووایي اواز جبریل ته وکړي وایي زه د پلاني سره محبت کوم ته ورسره کوم بیا جبریل ملائکو ته ووایي وایي الله د پلاني سره محبت کوي تاسو ورسره محبت کوئ ثم يوضع له القبول في الارض بیا په ځمکه کې چې کوم خلک ته الله د هغوی په زړونو کې محبت واچوي دې سړي دپاره اشکال دلته دا راځي یو سړی دا وایي چې د ډمانو سره خو هم خلک ډېر محبت کوي نو یو حدیث کې ورسره دا راځي یو روایت کې دا راځي الحمدلله چې الله د خپلو ملګرو په زړونو کې د ده دپاره محبت ورواچي نیکان خلک ورسره محبت کله چې نیکان خلق ولیدو چې یو سړی سره محبت کو نو پوه شي چې دې سړی سره الله محبت کوي دا سړی شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمه الله ته اوس دا پته شتي چې بعض علماو دا ویلي دي وي موږ به دا ویلی وی چې دې د څلورو امامانو نه هم په علم کې تکړه وو خو نه وایو ځکه چې هغه په غوره پیړو کې تیر شوي دي امام ابو حنیفه امام مالک امام شافعی امام احمد بن حنبل اپا غور پیړو کی دی کنه سلف صالحین کی دی نو ایده دا غوی دا احترام دا لسه نویو یعنی دا سڑه دا غوی دا مقابله و شیخ الاسلام تیمی رحم الله پا دیر مسلو کی دا غسلو رونو خلافی کرده خپل دلائل بیانی مجتهدو کولی شو دا خبرو کولی شو دا کار اللہ ولی ناشنا قبولیت ورکرده دا دا کتابونه دمر کتابونه لیکلی چې بزرگاو پانی دی په ویلو به ستړیش خو سبحان الله کله چې وفات کېدو هغه ناشنا ورځ وه د دې امام احمد بن حنبل رحمه الله یو ناشنا قول لی وایي زموږ او د بدعتیانو پته به کومه ورځ لګي د جنازو په ورځ پته لګي د حق پرست علما چې کله مړه شي نو دوی په جنازو کې سم غړی او د بدعتیان دوی په جنازو کې غړی شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمه الله دی د دمشق په قلا کې سجن القلعة چې ورته ویل کیږي د دمشق په هغه جیل کې دی وفات شوی دی او دا د پیر ورځ وه د پیر شپه وه عفوا د پیر په شپه وفات شوی دی او میاشت د ذوالقعدې میاشت وه او شلمه ورځ وه د ذوالقعدې او اووه سوه اتیشتم هجري و کال 728 او څومره ژوند یو زر زر به څوک وو څومره ژوند یو حساب تاسو ونه لګو کله پیدا شوی دی 621728 سوشو نه دیرش کال دغه شو او اتیش کال دغه شو سلویخ پنزوس شپیته و شپیته و شپیته شو کنه و شپیته کال عمر که وفات شه و شپیته کال جونی تیر کرده وی کلی چی وفات شو نو در طول مخلوق دی مشک داره وطه
تر دې چې د دمشق چې کومه جامع مسجد و په هغې کې د ودرېدو ځای نه و، لارو کوڅو کې د ودرېدو ځای نه و، او ماسپخین د منځه نه بعد یې په ده جنازه کړې ده او مازیګر ته نږدې ښخ کړی. ګوره دا وخت ولې لګېدلی ده په دې وړو کې؟ بعضو علماو لیکلي دي وایي څه د پاسه 15 لکه خلک د ده په جنازه کې و، څه د پاسه 15 لکه خلک د صرف د شیخ الاسلام ابن تیمیه رحم الله په جنازه کې و، او هغه علم هغوی راواخېستو په خاورو کې کېښودو په دغه ورځ. د علم نه ډک یو انسان یې راواخېستو خاورو کې کېښودو، ځکه ما تاسو دا خبره کړې ده د عالم ښخول دا نه دي چې ته انسان ښخ کړو، سیچل دي سیچل دې ښخ کړو، علم دې ښخ کړو، ځکه د علماو ډېر قدر کوي. دې ته داسې مه ګوره چې دا یو انسان دی ستا مخې ته غوښه ده وډوکي دي او رګونه دي، نه، د انسان ګوره د ټولو په شان نه دی، د ده په سینه کې علم پروت دی، ده په اصل کې علم دی. او چې دی مړ شو، عام سړی چې مړ شي بس موږ یو انسان راغستی ښخم کړو، یو څو ورځې ورپسې خفه یو لوی نقصان ونه شو، خو چې کله تا عالم په اوږو راوچت کړی نو پوه شه چې علم دې راوچت کړی د خاورو لی وړی. کله چې عمر بن خطاب رضی الله عنه شهید شو او صحابه کرام ښخ کړو، عبدالله بن مسعود رضی الله عنه جړل وایي په لسو کې نن موږ نه حیسې علم ښخ کړو، نن موږ وی علم ښخ کړو، موږ امیر المؤمنین ښخ کړی دی خو په حقیقت کې موږ علم ښخ کړو. نو په دغه ورځ شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمه الله چې دا د څه شپه وه، د پیر شپه وه، ذی القعدې میاشت وه، او شلم تاریخ د ذی القعدې او کالو وسوه اتیشتم، د هجری وسوه اتیشتم کال، په دمشق په جامع مسجد کې په هغه باندې جنازه وشوه د ماسپخین منځه سره، مازیګر منځه سره یې ښخ کړی و. الله دې پرې رحم وکړي، او الله دې ورسره زموږ ملاقات په جنت الفردوس کې وکړي. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.